کله د بجلو د بلونو د مسله ښکاره شوه او په دې کې د IMF د قرضو د واپس کولو دپاره په مختلف شکلونو کې مختلفو ټکسونه ولګېده او هغه ټکسونه هغه بوج چې کوم دی هغه خلک نشي برداشت کولی. اوس د IMF نه د پیسو اغستو دپاره هغه بنیادي څه شی دی چې موږ د IMF نه پیسې اخلو، IMF نه ډالر اخلو. نو په هغې کې بنیادي د تجارتي خساره چې کومه د ملک کې روانه ده نو هغه په منځ کې پرته ده. لکه تجارتي خساره ده چې ته څه شی واخلې په بار دنیا کې خرڅ کې نو د هغې په بدل کې به ته ډالر راشي، نو هغه ډالر به بیا ته د خپل ضرورت لپاره یوز کولی شي. اوس تا ضرورت خو د بار دنیا سره تړلي دي، خو ته خو دننه په پیداواري قوت کې په هغه شکل کې نه شامل چې ته په دنیا سره په هغې پیداواري قوت کې لاړ شي چې ته بار نه ډالر ملک ته رادننه کې. نو د هغې دپاره چې ستا کوم ضرورت دي د هغې دپاره تا ته د ډالرو ضرورت دی. نو د هغې ډالرو د کمي د پوره کولو دپاره ته د IMF نه، ورلډ بینک نه، ایشین ډیولپ بینک نه، مختلفو بینکونو نه د دې نه ته په وخت باندې د خپل ضرورت دپاره ډالر راخلې او په هغې خپل ضرورت پوره کوي. په هغه ضرورتو کې چې کوم دی نو اشرافیه چې څومره ده هغه که سیول ده که ملیټري ده که پولیټیکل خلک دی څومره خلک چې دی نو هغوی د تا بیا په هغې کې سبسډیز ورکړل دي. لکه 500 لیټره تیل ته دغه ته فری دي، اشرافیې ته فری دي، بجلیو ته فری ده، لګجري څیزونه یوز کولو ته الاؤډ دي که نه. نو په دې باندې ډېرې غټې خرچې کېږي. دغه ډالر چې ته کوم راخلې نو دا ته بیا په دې اشرافیه باندې د پاسه یوز کوې، د دوی له ورکوې او په د ډالرو د راغستو قرض او د هغې سودو د هغې هغه بارن په عوامو پرېوځي او هغه ښکاره په دغه بجلو په بلونو کې شو. دا په صرف په بجلو کې ښکاره شو چې په نورو سیزونو کې پټ دی غله نه دی ښکاره، په مزه وخت ښکاره کوي چې دا په کومو سیزونو کې په کوم شکلونو کې دا ټیکس موجود دی او هغه ته هغه دغه لپاره چې دا پیسې واپس راغونډي شي د خلکو نه ته IMF سره نوې معاهده وکړه، نوې پیسې ترې راوالې. نو د په سوشل میډیا چې کوم ټرند روان دی چې یاره موږ د IMF د پیسو یا د IMF نه د راغستو شو قرضو ذمهوار نه یو. ولې نه یو؟ ځکه نه یو چې دا قرضې که راغستې شوي دا په خلکو نه دي دغه شوي، په خلکو د پاره نه دي استعمال شوي. که مثال په تور د دې دپاره راغستې شوي چې په دې باندې میل لګېدلی دی، په دې پیداواري صنعت لګېدلی دی، د هغې سره د خلکو روزګار تړلی شوی دی، د هغې سره د خلکو ژوند ښه شوی دی او خلک نن سبا د قوت خرید د هغې په دې کې دی چې هغې په بازار کې سودا هم کولی شي، هغې ټیکس هم ورکولی شي، هغې دغه شیزونه پی کولی شي. نو خلک په دې پوزیشن کې نه دی، ځکه چې نه دی نو د دې اغستو شو قرضو ذمهوار هم نه دی. دا چې چا اغستي دی د ذمهوار هغه دی. دغه کم ټرند چې په دې سوشل میډیا چلیږي موږ د دې حمایت کوو چې دا پکار ده چې موږ د دې شیزونو نه انکار وکړو، ځکه چې که دا د زرداري په ګورمنټ کې راغستې شوي دي د زرداري ګورمنټ ذمهوار دی، که د شهباز راغستې شوي دي د هغه ذمهوار دی، که نواز شریف راغستې شوي دي هغه ذمهوار دی. چا چې راغستې دی هغه ذمهوار دی، د هغې راغستې دي او د خپلو خلکو د مفاداتو دپاره راغستې دي، په ځان د استعمال دپاره راغستې دي. نو دا د هغې دغه دی، نو دغه موږ حمایت کوو دغه ټرند.